د مالیاتو د ونی په غونډه کې د رئیس الوزرا دویم مرستیال وایي چې په تیرو شلو کلونو کې د مالیاتو لسګونه میلیون ډالره عواید حیفو میل کېدل. خو د ده په وینا اوسمهال مالیات په رڼه توګه مالیې وزارت ته سپارل کېږي. کسایی که مالیه بر ذمه اونها لازم است باید مالیات خود را به صورت صحیح با مو مراجع مربوطه باید تادیه بکنند تا اینکه به خاطر رفع ضرورت ملت افغانستان، به خاطر رفع مشکلات تعلیمی، رفع مشکلات صحی و دیگر ضرورات افغانستان به مصرف برسد. اگر وظایف خود را درست‌تر ادا بکنیم میتونیم مسائل اقتصادی فعلی را به زودترین فرصت انشاءالله از این مرحله عبور بکنیم و وضعیت تغییر بدیم. آخوا د مالی وزارت له هیوادوالو غواړي چې خپل مالیات پر ټاکل شوی وخت وسپاري. د مالی وزارت افغانستان مالی نظام اقتصادي پرمختګ او د نړیوالو مرستو د مدیریت ستر مسؤلیت پر غاړه لري. خودکفایي او خارجي مرستو نه چې موږ غواړو چې بېنیازه سنو مالیه به په وخت ورکوو، پوره به یې ورکوو. سرنوشت ملت خدا با پرداخت مالیات خود تعیین میکنیم. کسایی که مستحق هستند واقعیت به کسایی که آواره و بیچاره و در بدر هستند در کشور با وا کمک میکنیم. د افغانستان د کسبګرو او هټیوالو خونه له حکومت غواړي چې له کوچنیو کاروبارونو ملاتړ وکړي څو په دې توګه کورنۍ عواید زیات شي. زیربنای اقتصاد یک جامعه را تشبثات و بخصوص تشبثات کوچک تشکیل میده. د مالیاتو اونۍ د مالیه ورکوونکو د پوهاوي د کچې د لوړېدو، د مالیاتو د ورکړې د کلتور د پیاوړتیا او په دې تړاو د عامه پوهاوي د کچې د لوړېدو په موخه هر کال منزل کېږي.